د الله سبحانه و تعالی سلامتی، رحمت او برکت پر تاسو وي. درنالار خبرونه ته خره خلاص کوربمو زحمت شکیب احمدی. په نننۍ خبرونه کې د اسلام اړوند په مهمو تیروتنو خبرې کوو او د تیروتنو ته جواب وایو. اما مخکې لاغه باید وایم چې په نړۍ کې درې ستر نظریات دي. یو نظر داره چې دین باید له سیاست نه جلا وسی. یو نظر داره چې وای نه، حداقل دین باید له ساينس نه جلا وسی. او یو نظر داره چې ډیره وای په اصل کې ساينس او سیاست د دین یو برخه ده. اصلي ریشه څه ده؟ د بیلګې په ډول که چیرته مونږ په هندوستان کې عبدالکلام وګورو، عبدالکلام په اصل کې یو ساینس پوه ده، سیاسي مشر ده او د هندوستان رئیس جمهور هم پاتې شوی ده. دی وایي جګړه او جلاوالی د ستونزو حل نه ده. د ده په آند دا کولی شي په یو وخت کې هم ساینس پوه اوسي او یو مذهبي فرد اوسي، ورسره یو ښه سیاستمدار او رهبر اوسي. که انګلستان ته لاړ شو، په انګلستان کې مونږ برنارد لرو یا بریتنارد چې روسلی تخلص کوي. دی یو فیلسوف دی، ریاضي پوه دی او منطق پوه دی. دا وایي جګړه نه ښایي چې ریښتینی څوک دی، یوازې ښایي چې څوک پاتې دی. د ده نظریات سیاسي دي. یا هم که مونږ امریکا ته لاړ شو، په امریکا کې کولی شو یوه بله ډېره ښه بېلګه تاسو ته بنجامین راش درکو، چې دا ډاکټر هم دی، سیاست پوه هم دی په یو وخت کې، او وایي چې زه اشراف او دیموکرات بلل شوی یم، دا یو هم نه یم بلکې مسیحي یم. یعنی په عین حالت کې چې دا ساینس پوه دی، یو ډاکټر دی، ورسره سیاست پوه دی، خپل مذهبي توب هم ښکاره کوي. نو دې ټولو نظریاتو ته که چیرته وګورو، مونږ یو څه لرو د فکري جګړې په نوم، چې دا د بل پر مغز د خپلو افکارو نفوذ ته وایي. او ځینې وختونه دا د افکارو نفوذ د دې لامل کېږي چې مونږ خپله لاره هیره کړو، فکر وکړو چې واقعا زموږ دین شدت پرستی ده، واقعا زموږ دین تروریستان روزي. راځئ نن دې تیروتنو ته ځواب وایو. راسره په خپرونه کې تخصصي میلمانه شته ده، دوی ته ښه راغلاست وایم. خپرونه هم انشاءالله پیل کوو. په پیل کې مولوي صاحب عبدالرحمن عابد، ستړی مشي، په خیر راغلی. ډېره مننه راصف، زه هم په خپل نوبت تاسو ته محترم مشر ورور ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه احترامات. اللهم لره جنتی شي. استاد محترم رحمت الله نوروز، ډېر زیات خوشحاله یم چې بلنه دې راته ومنله او راغلی. ستړی مشي. الله مولاره انرژي سړی په دې اخلي چې په خپرونه کې ځوانان هم درسره وي او تخصصي بحث هم وشي. استاد محترم، جهاد د اسلام له اړخه د یو دیني عالم په توګه څنګه تعریفوي؟ خلکو ته څنګه ورپېژنئ؟ فقط جګړه ده؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه وبعد. قال تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا، إلى قوله تعالى: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. دا يو ديرة بنيادي موجودة شي جهاد أصل موجودة أو أصل بنيادي دا سلا بارك على والكيكي جهاد لك سنجا شي دكتور سي محترم تاور تيشارة وكرا دا كوخخ دا زيار دا هاتسي أو دا جد جهد يو بيلعما دا شروع دا دينا دا هغه څوک چې د مسکینانو سره په راکړې ورکړې کې خپله انرژي مصرفوي او په ډېر دقت او شدت سره، دا په هغه لاره کې او په هغه بخش کې مجاهد دی. څوک چې په فقهي برخه کې استنباطات کوي او خلکو ته د روزمره مسائلو د حل دپاره لارې چارې په ګوته کوي، دا په هغه برخه کې مجاهد دی. بل کس چې په هغه ډګر کې چې په یو اسلامي حریم باندې د اغیارو د خوانه تجاوز کیږي، یرغل کیږي، د هغو ته جواب ورکوي، یا د منطق او د استدلال د لارې او یا د مسلح او د قوت د لارې، دا په هغې لارې کې مبارز دی. او هغه څوک چې د خپل نوازعو او شری خویونو خصلتونو په وړاندې مبارزه کوي، دا په دې لارې کې مبارزه او مجاهد دی. دا ډولونه لري او پراخ مفهوم دی. او جنګي برخه څنګه ده؟ جنګي برخه په هغه بحث کې دا، کله چې عام انسانان په دې باندې قانع دي، کله چې یو څوک د دې په نفس، مال، وطن،
ناموس او یاد دی په ارزښتونو باندې متجاوز کیږي یا غل کوي او په هغه د خپل سيطري او د خپل دغه بصوري لاندې راولي نو دا حساسیت خي او د حساسیت په نتیجه کې بیا یو مسلحانه برخورد راځي کې فزیکی برخورد راځي چې دا عام انساني ټولنه هم مانی او هم دا تسلیمي چې دا یو سالم برخورد دی چې باید وي نو جهاد هم همدغه مفهوم په هغه نظامي برخه کې یا پاغه مسلحانه برخه کې چې څوک د چا په ارزښتونو او یا د چا په ناموس یا د چا په وطن یا د چا په مترکاتو باندې تعدی او تجاوز کوي دا عکس العمل خي که عکس العمل فزیکی برخورد وي او کبل شکل وي دا به هغه برخه کې جهاد مسلحانه ستاسو ډیر لاند کې چیرته راته وایاس مثلا ما د المایدی صورت ولسته تو دیر شمه یا درې دیر شمه یا دل تخکاری چې جهاد یو نه مسلمانم کولای شي واقعیت دی بالکل د لقمان سوره 14 او 15 آیات کې چې اول حق الله پاک مؤمنانو ته وایي چې تاسو ووصینا الانسان بوالديه حملته امه وهنا اول حق پس الله د حق نه د مور پلار طاعت او د حقیق خبره من الله غسر احسان او خیګنه ځکه الله خالق حقيقي په مجازي نړۍ کې دنیا ته دراتک ذریعہ مور پلار دې سره احسان او خیګړه کوه خو کله کله مور پلار تاسو په فکر عقيدي او سوچ کې مخالفي کوشش کوي دواړه په یو ډول باندې او په یو مخه باندې متفقانه چې تا د خپل فکر نه منحرف کی الله و ان جاهداک علی ان تشرک بما ليس لك به علم فلا تطعهما کاغی دا زور نه کوله ټینګاری کو فشار راوړو مجاهده او هڅه کوله چې تا د خپل مسیر نه منحرف کی فلا تطعهما دغه خبره مو منه همدغه شان د عنکبوت سوره په اتم آیات کې الله جل جلاله فرمای ووصینا الانسان بوالديه حسنا من انسان ته څه مسلمان او څه کافر سپارښتنه مرتدا کړي چې مور پلار سره خېګړه کوي خو و ان جاهداک لتشرک بما ليس لك به علم فلا تطعهما کو دوی دواړو مجاهده او جهاد په لغوي معنا کې هڅه او کوشش او زور نه ټینګار پدی چې تا د خپل فکر او عقیدوي مسیر نه منحرف کی فلا تطعهما ته دلته خبره مې منه نو پدی دې کې د جهاد کلمه حتی د کافر په حق استعمال شوی چې دوی هم دغه برنامه په وړاندې بوزي او دا زور نه ټینګار هڅه او کوشش دي چې خپل فکر په بل باندې ومني بشکه الله دې لره خیر یوسې استاد محترم دا چې تاسو د دای په توګه پیژندل کیږي په افغانستان کې او ماشاءالله په دې برخه کې مو ډیر کار کړی دی مونږ ته اغیزمن یو زما پوښتنه دا ده چې کله جهاد دومره پراخ تعریف لري دومره پراخه معنا لري او تا تر دې حده پورې چې د جهاد لفظ کفارو ته هم کارول شوی چې هغه هم په خپل له برخه کې ولو منفي او شیطاني دي اوسي اما کوشش او تلاش کوي ولې جهاد بدنامه شوی دا خو ډیره پوښتنه ده جهاد څنګه چې استاذ محترم واضح کړه د عربي اغه بنیادی کلمه جهادن راغله چې په قران کې سوز ذکر شوی مسلمانان تم هم کفار ته هم ذکر شوی دی اند لاند تعریف د تکلیف او زحمت وستل سوک چې په الله لار کې وباسي هغه اسلامي جهاد دی او سوک چې کفر لار کې وباسي بیا هغه کفري جهاد دی لیکن جهاد لاند معنی تکلیف او زحمت وستل دی د یو حدیث نه بسې مسلم کې ذکر دی جهاد په دیالس قسم باندې دی په شول دی ابن قدامه او نور علما او صحابین دا په دې باندې وضاحت ورکړه دی وخت باندې چې موږ هر یو کټګری ته لاړ شو لیکن ځوانان باندې بحث دی دوه کټګری باندې بحث وکړو یو جهاد علیه نفس دی بل جهاد علیه شیطان دی د دونون بس کو نور تبا بیا به ختم راشو علیه نفس کې اوس محل کې چې جهاد لازم دی یو دا دی چې ته باید په خپل نفس باندې کنټرول ولري دعوت پرانا کړته وېما چې شی چې لازم دی د خپل د دین د لپاره غبه تول ولي قران ویقرا باسم ربک الذی خلق منو الى اقرا یعنی کته جهاد کې هم ته به اول جهاد برک ول ولی بیا به ته جهاد وکي که هر رقم جهاد وکي که په میدان کې جنگ دی که هر رقم ډول جهاد دی که غریبان سره کومک دی که دعوت دی لکه څنګه ته اول موز به ول ولی بیا به موز وکي نو تاسو نش کولای چې جهاد په هیڅ معنا باندې ځان پوینې کی او میدان ته خیز کزې مجاهد مو جنگ کوم نه ته اول به جهاد معنا باندې ځان پوی کی اول دا چې ته به اسلامي احکاماتو باندې ځان پوی کی صحیح اول په دې کې دویم دا احکامات چې کله ځان پوی کی بیا به ځان تطبیق کی دریم چې کله دوه ځان تطبیق کړ بیا به بل چاته دعوت ورکې صحیح د دریم سلورم چې کله ته دعوت ورکې دغه به ته صبر کې ان الله مع الصابرین دی په دې حالت کې چې کله دعوت ورکې دا به ته صبر کې په دې حالت سره به دونو جهات لازم وي چې غالي شیطان دی صحیح یو په دې جریان کې ته شیطان ډیر وسوسه راولي مختلف وسوسې به راولي د اسلام په باره کې تاسو څنګه چې وضاحت ورکړو د جهاد په باره کې هر څه باره کې لیکن ته به غوسره مقابله کې دویم جنگ څه شیدای چې خپل خواهشاتو باندې با
ډیر قوي وسی متاسفانه متاسفانه موږ همیشه بحث په خلکو باندې وی زمونږ جهاد هم په خلکو باندې وی جهاد هم په بل چا فرض کوو جهاد هم پرس یعنی هر مسله زمونږ خلکو باندې وی لیکن ډیر کم تمرکز ساز محترم زمونږ خپل ځان باندې وی چې څنګه ده لنډه دماغ خو ان شاء الله بیرته راګرځو اساسي پښتنه لام پاتې ده موږ په دې پرته د شک په یو چې جهاد څنګه تعریف او څومره پراخه معنا لري ولې بدنامه شوه د مینه ورسته پام دی اړه کوي بیام خراب لاس زه غواړم د لومړی برخه خلاصه تاسو ته وایم د جهاد معنا د تلاش هڅه او کوشش د تاسو پر یال اړه لري چې په کومه لار کې دغه تلاش او کوشش کوي اما په دې کې چې ولې د جهاد نوم بدنامه شوه ولې د جنگ اړخ راخستل شوه ده مثلا کله چې تاسو اروپایي رسنې اوري الته جهاد ته د پاکې جګړې نوم ورکول شوه ده یا هولي یا هالي وورد چې ډېرې دوه ډوله تلفظ کوي اما ولې دغه نوم راخستل شو که چیرته د دې نوم تاریخ چیرته زو په اصل کې صلیبیانو پورې اړه لري وس په مسلمانانو باندې تپول کیږي که چیرته په عربي ترجمه کوم مولوی صاحب اشتباه ونه کما حرب المقدسه ورته وای نه پاک جنگ مونږ په قران او حدیث کې د حرب المقدسه په نوم هیڅ نه لرو بنان دا یو فکری جګړه ده چې د جهاد نوم بدنامه کی او د جهاد په نوم یو بد سیره د مسلمان معرفي شي او تاسو پرته د شک د دې سره په خارج کې مخامخ شوي وي استاد زه غواړم دغه موضوع راته وایاس ولې جهاد بدنامه کی جهاد په عربي حلف چې کوم استفاده شوی دی دا په 2013 کال کې په ټویټر باندې ټرندینګ وو چې هر چا کوم کار کو لیکل چې مای جهاد نو خل دا سوال پیدا شو چې دا سی حساب دی موږ خو جهاد چې اوس پورې خبر یو د جنگ نه خبر یو چې په سیریا کې دا وشو په افغانستان کې دا وشو بل دا جنگ دی دلته وو سړی چې خپل مور ته شوده مخلي لیکي چې مای جهاد زما جهاد نو دغه تعریف میډیا متاسفانه خلکو ته غلط وړاندې کړی دی صحیح تشریح ته نه ده کړی او متاسفانه په کوم بخش کې اکاډمیکس بخشونه دي هغوی دا د کروسیډرز چې کوم تعریف جنگ ته ورکړو هغه په اسلام باندې کړی دی کروسیډرز دا خو واضح خبره ده چې دوی خپل جنگ ته هولي وار ویلي او په دې جنگ کې دوی مختلف ملکونو ته تلل او ارغلونه کول اشغال کول هر څه کول دوی ته هولي وار ویلي حتی اوس هم چې کوم امریکا مختلف ملکونو ته ځي او اشغال کوي دوی هم بعض خپل جنگونو ته هولي وار وي هم دا دلیل ده چې دوی د خپل تعریف غواړي چې په اسلام باندې تطبیق کړي او بیا کوشش کوي عربي ته ترجمه کړي حرب المقدسه چې کوم په قران یو ځای کې بل ځای کې نشته ده لیکن که تاسو وګورئ په بایبل کې او که تاسو د چرچ په کتابونو کې وګورئ چې کوم دوی درس ورکوي هغوی هولي وار هولي سپیریټ هولي واټر دا دوی خپل نظریات دي چې د سره یې یوځای کړی د اسلام سره هیڅ پرد نه لري او چې بدنام شوی دی چې بدنام شوی دی هغه میډیا بدنام کړی دی د جهاد کلمه بلکې عام طور باندې ما خپل انستګرام کې لیکلي مای جهاد خلک ویل داسې حساب روان دی هلته ما چې کوم کارونه کړي هغه مو ښودلي دي الحمدلله عوامو سره تقریبا وضاحت شوی دی لیکن بیا هم ډېر کم الله د خیر درکې اوس په هندوستان کې لف جهاد په نوم جهاد بدنامه کیږي چې ویل کیږي مسلمانان ښایي چې هندوان دي بیا یوې جینۍ سره واده کوي تر څو هغه مسلمانه کړي چې دا هم یو فکري جګړه بللی شو یا په رسنیو کې د مسلمانانو وروسته پاتې کیدل ګڼلی شو تر څو نشي کولی خپل د اسلام بنیادي کلمې خلکو ته په صحیح شکل ورسوي په دې برخه کې ځای لري چې زه د فاندمنټلیست په اړه هم ستاسو نظر راواخلم ماته جالبه ده په 2003 کال کې د اکسفورد ډکشنری کې ویل شوی دی چې فاندمنټلیست هغه چاته ویل کیږي چې د یو دین بنیادی مسائل تعقیب کی اما په 2008 کې دا تعریف بدلی مسلمان ته بدل شو مسلمان پکې راولي مسلمان پکې سپیشلی ډکشنری کې تعریف ده چې پښتو ترجمه کوم هر هغه څوک چې د مذهبي قانون ته جدي توجه ورکړي تعقیبي فار ایگزامپل مسلم مسلمان حساب کړو دا بده خبره ده ولې دا کار کوي یعنی دغه زما نفي چې نه ګورم زکه چې واحد دین چې په دنیا کې خلک تعقیبوي هغه اسلام دی صحیح زما په لندن کې په هایدر پارک کې په سپیکرز کونر کې ګرځیدلم چې یو صحیح سویان زه انټرویو کوم په موضوع باره کې زه تقریبا 3 ساعت وګرځیدلم یو سویان پیدا نه کوم هغه ټول ملحدین شوی دی بودستان په دې شکل دی هغه مختلف فلسفي راغسته ده زوراستنس په مغه ډول باندې يهوديان لږ زرا فاندمنلستان دي واحد دین چې په دنیا کې ماکسیمم تعقیبي غو مسلمانان دي نو زه کوم دوی سره کړ لیکن اوس دغه تعریف څوک کې دا ډېر مهمه ده
فاندمنتلز اولین زل د پاره یې سویان ته ویل شول هغه سویان ته چې کوم یو د ساينس په خلاف کوم خبره کېدله دوی به سړی وژو مثلا چې ساينس براغه او یوهنس کبلر چې کوم تیوري ورکر جیوسنترزم تیوري چې مثلا سپوږمۍ د کائناتو منځ کې نه ده بلکې مرده دا د سویانو په خلاف وه ځکه سویان بل بحث کوي نو دوی داسې خلک دوی وژل نو دوی ته فنډمنټس وویل تاسو کوم نظر نشي قبلولی فقط خپل نظریات ته معقل سی لیکن مسلمانان داسې نه دي اول د اسلام کې داسې کوم کلمه داسې کوم حکم یا داسې کوم آیات نشته دی چې هغه د ساینس د انسانیت په خلاف لاړ شي که چیرته وي هم هغه به ساینس به غلط درک کړی وای نه اسلام یعنی مسلمان باید بنیاد پرسته اوسي باید اوسي بنیاد پرسته مقصد چې څوک قرآن او حدیث تعقیبوي او جدي تعقیبوي یعنی سهار او مازیګر سهار مسلمان صاحب ماسپخین کې کافر دسی نه وي کوم چې مسلمان یو بل لفظ لرو شدت پرستی ورته وایي مولای صاحب که چیرته مونږ بنیاد پرسته کیږو او وایو چې په اسلام کې داسې یو سم نشته چې هغه د انسانیت خلافی د ساينس خلافی د ژوند د قوانینو خلافی نو ولې باید بنیادی مسایل تعقیب نکو نو بله زه یو بنیاد پرسته مسلمان یم اوس کولای شو وایو چې زه یو شدت پرسته مسلمان یم مثلا که شدت پرستیم بیا د مثبت اړخ نه وګورو مونږ کولای شو وایو چې زه په شدت سره الله تعالی ته دعا کوم زه په شدت سره د بل مسلمان رو خیر غواړم کولای شو داسې یو څه وایو بالکل دې ته اتقان عمل هم وایي نبی علیه الصلاة والسلام په صحیح حدیث کې فرمایي چې څوک چې غواړي چې د دې عمل قبول شي او د الله د رضا سبب وګرځيږي نو دا د خپل عمل وکړي اگر چې کم وي خو فل یتخن دا د په پوره شدت او مواظبت او په پوره التزام سره وکړي بالکل دوامدار دي معنا دلته د دینه دا ده چې که یو څوک د ژوند په ټولو برخو کې د اخلاقو اعلی معیار متوسط معیار او ادنا معیار ټول رعایت کوي نو دا څه دی دا شدت پسند ورته وایي ځینې برخو کې شدت په کار وي مثلا د مانځه وخت دی او دلته یخنی ده که ته شدت ونه کړې قوت ونه کړې مبارزه ونه کړې د خوب نه پاسېدل او دس په یخو اوبو کول او بیا هلته الله طاعت او عبادت ته ودرېدل دا نه کېږي دا یو شدت غواړي یو قوت غواړي یو مبارزه غواړي ځکه چې ان نفس لأمارة بسوء او تا ته وایي چې ته راپاڅېږه عبادت ته ته راپاڅېږه مانځه ته او ته دا بستره خوب پرېږده نو دلته مبارزه په کار ده او دا په شدت سره کېږي که شدت کې مبارزه نه وي سست او لټ او تنبل انسان دا کار نه شي یو مسله ډېر واضح ده موږ متاسفانه ولې د غربیانو د غیر مسلم فلسفرانو ډیفینیشن یا تعریفات باید واخلو او خپل تعریف سره ضرب کړو او بیا ووایو چې کوم تعریف کې وزن ډېر دی موږ باید د هغوی تعریف جدا په تعریف باندې وګورو خپل تعریف جدا وګورو بیا دا په یو ترازو کې واچو د عدالت او د انسانیت او د شرافت ترازو کې چې کوم وزن ډېر دی بیا موږ پوهیږو چې کوم خبره کې وزن ډېر دی اساسي ستونزه استاد ما سره دا پیدا کیږي چې پرته د شکه ټول مسلمانان په دې پوهیږي چې اسلام رښتینی دین دی بالکل موږ په سمه لار روان یو اما کله چې خبره د دفاع راځي موږ یو خاص تازه توب نشو کولای او دوی په دې برخه کې تر موږ بهتره کار کوي د بلګې په ډول زه تاسو ته یو مثال درکوای شم بیا به دمه واخلو په دې اړه ستاسو نظرم راخلم موږ په اوسني شرایطو کې مدرسې په نړۍ کې یو بدنام انځور لري په داسې حالت کې چې کله بیرته مدرسو ته دننه کیږو اس یو ځای نه دی ډیری هغه ملګري چې د بهر نه راځي او دوی خپله افغانان دي وایي چې موږ مدرسو نه ویره لرو دا ذهنیت له کومه پیدا شوی په کومه پروپاګاندا په کوم فکری تعبیر باندې او ولې موږ وروسته پاتې یو یو دلیل شاید دی چې موږ په خط ډول د رسنیو نه استفاده نه ده کړې موږ په رسنیو کې مهم مسایل نه دي مطرح کړي کوم چې اوس موږ پی باس کوو د ما خلاص نظر په دې اړه اتمن اخلم یو لنډه د ما د مینه وروسته بیرته راګرځم بیام خراغلاس په نړۍ کې تر ټولو ستر قاتل د دوامې جګړې و چې هیټلر هیټلر کوم مذهب نه درلود کې درلودم اسلام نو نو که چیرته موږ مدرسې د تورستانو د تولید ځای ګڼو ولې باید هیټلر د نړۍ تر ټولو ستر قاتل وسی او که چیرته تاریخ ته وګورو داسې یو نفر بم تاسو په نړۍ کې پیدا نه کوي چې هغه د ډیر قتلونه کړي او په نړۍ کې د مشهوره اوسي لکه هیټلر اما د یوې مدرسې نه د فارغ شوی اوسي بس مو په نننۍ خپرونه کې د اسلام اړوند په جوړو شوو تېروتنو دی او دا چې ولې د تېروتنو ته ځواب نه ورکول کیږي استاد ستاسو نظر اوړو دا مثال اول راځي په دې خبرې وکړو چې ولې مسلمانانو مدرسې بدنامې دي
او ولې د سویانو ندی بدنامي اول که اول افغانستان پښتنه جوړ کمه بغیر ته نور تراشم په سرکونه د افغانستان وګورا په کم حال کې دي لیکن انجینر منسوخ باس نه کوي زکه چې خلک پیګ یو انجینر خراب دي نو انجینر خدي ډاکټران خلک شل شول ماشومان په امداوس په شل په سره ګرځکه دوی ته غلط پشکاری کړی دا مورګان خلکو ژوند لاس ورکوځکه دوی ته غلط پشکاری کړی دا لیکن ما په یو ځکه باسونل دوی چې ډاکټران انجینران یا مثلا سیاستمداران چې د افغانستان نن دا حل دی ولې د سکیورټی باس په مولي صاحبانو مدرسې باندې روان دي راځم دته زکه دا غلط استراتیجی د میډیا دا دا نن ته ما ته ټول تلویزیون په نخا کو اسلامي پروګرامونه وګوره او شپږ میاشتې مخکې دوی کنسرت پروګرامونه وګوره او دغه به بجټ وګوره چې څونه مصرفې دوی دا خلاص سړی می جاده دا باید خل مونږ نه کسان نه پښتنه نشي چې ولې نکېږي راځم دته اجازه راکړه استاد یو اجازه راکړه خو به تکمیل کوم سید غلط استراتیجی میډیا وا چې اسلامي پروګرامونه ډېر کم وخت کو ورکوم ډېر بحث دوی په او داسو په غباندي وو نه په فکری بحث باندې کوم بحث نن مونږ لرو ډېر خوشاله په دې بحث نه او واحد کس چې زه خوشاله چې صحیح پښتنه مانه کوي راځو غرب ته تاسو په دې پوهیږئ چې پاپ په خپل سونه واشومان یعنی په خپل اب د پاپ چرچ کې څومره ماشومان ریپ شي دي دا نمبر څو ورکول شي دوی وی چې هر یو کس په کرسچن چرچ کې پاتې شوی دی په پینزو کې دوه ماشوم ریپ شوی دی پیډوفیلیا نمبر 1 په غرب کې ده پیډوفیلیا سچ ته وی چې یو ماشوم سره څوک نعوذ بالله له واتات بایولوژیکل اکشن کې چې ماشوم د سوار لسونه هتا تلس نه وړو کې وي دا پیډوفیلیا ته وی دا اولین نوم ته وګورئ سچ کې نمبر 1 پیډوفیلیا کوم ځای کې ده هغه د غربي د ایسوی ادارې دي نه مسلمان یعنی اما استاد ما اجازه راکړه خبرم تکمیل کوم احمدیه کوم مشر چې د اوس په انګلستان کې پوره راپورټونه جوړ شوی دی په چې دا ماشومان سره تجاوز کړی دی احمدیه لیکن هغه بیرته بیا هوم سیکرټری څه شوی چې دا خبره به خپل منځو کې حل شي میډیا ته لاړ نشي لیکن ځانوی مې چې مسلمان کې ټول صحیح دی پرفیکټ دی ماشاءالله هیڅ اشتباه کې نشته بدون شک موږ مدرسو کې یو دوا غلط منی لرو چې هغه باید اصلاح شي وشکول شي بیخي د باغ نه لري شي لیکن هغه دوه مړي مولوی صاحب مدرسه مولوی صاحب مثلا هډ لاین وی فرض کې مثال د مولا لنډی در کومه مولا لنډی د کوم مدرسې نه فارغ دی کوم عالم دی چې شي کړی سند کړی یو کس چې راځي پاسي کې خل تلویزیون د کیغه ته مولا نو شو بیا په ټول میډیا کې وو سې استاد ټول خبره د سټډي د میډیا په تعقیب دقیق استاد مون تقریبا هم نظر یو فکر کوم هغه اصل بس رانه پاتې نشي فکر کوم رسنۍ نه غواړي اسلامي پروګرامونو ته تبلیغ وکي فکر کو فرض کو اوس پوره شیم دي دقیقا مطلب اوس موږ ناسیو په یو رسنۍ کې اسلامي بحث دی ولی فرض کو چې صحیح ده رسنۍ نه غواړي مرسته وکي ټول خلک نه غواړي په دې برخه کې کار وکي فقط سو مشخص افراد چې غواړي دې برخه ته کار وکي فکر نه کوي د اسلامي علما او استاذیتوب غلطو خلکو کړي زه یو مثال درکوم مثلا یو نفر ده ګوري سیاست کې چلیږي سیاست مدار ده سبا ته ګوري اسلام کې چلیږي هغه دینی عالم شو بل سبا ته ګوري بیا د اسلام مزه نشته ده ستونزې په بلې برخه کې دي وایي چې زه په هغه برخه کې متخصص یو نفر ماته مثال راکوم شي مثلا تاسو یو ډیر ښه مثال ورکړه مولا لنډی ولې څوک مانی کې فکر کوم دا یو افغانستان علماء ته کړه نه ده او چې دا نوم زنه غواړم شخصیت وژنه وشي ولې پټول کې پدې مشه افغانستان یو علماء ته کړه یو علماء شورا یو عالم ته کړه نه ده یو مولا ده یا عالم دي دي مسجد امام ولې استاد ما پختن دا ولې ورته قبول کړه جامعه ولې زمينه ورته مسایدیږي چې هغه تر دې حد پورې فعالیت وکي مولوی صاحب تمرازو مولوی صاحب فکر نه کوي د علماء لنوم نه د دوی پاستازي توپ غلطه استفاده کیږي او بیرته په دې برخه کې علما سره متحد ندي راځي اختلافات ته وګورو مثلا مونږ ګورو مناظره کېږي د علما ترمنځ په دې نیت کې چې یو بل کم راولي نه په دې نیت چې سره متحد اوس بالکل څنګه چې مونږ او تاسو په عامو دنیا کې ګورو ډاکټران خپل کې یو منافسه او رقابت لري انجنيران خپل کې رقابت لري نور برخه علما هم د دغه حسد او د کینینا مبارانه نه دي بلکې علماو کې دغه بحث زیات وي کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او اسلام نړۍ ته راځي عیسویان او يهودین چې د نبی علی صلوات و سلام د رسالت مخالفت کوي هغه دغه ډګر د اسلامي رسالت مونږ نزي دغه میدان د مونږ نزي هغه د پاره د یو تجارتي میدان او منډي جوړ شوی و دغه شان د زن علما تاسې دي چې زه ټول نه یادوم زن علما چې قران ورته رحبان ربانین ویل دي او دا غي بد صفات ذکر کړی علما او سوء ورته ویل دي احبار ورته ویل مولیس دلته په زور کې یو وی لیکن فی صدید په نور بخشونو کې هغه ډاکټران د انجینر د سندار فی صدید زیات ده لیکن میډیا په غو باندې مرکز نه کوي صحیح دلته هدف دا دی
چو علما خپل مسولیت باید شفاف تا ورسره دغه کې واغه سوچ چې په دې برخه کې ناغېړی کې یا د اسلام غلط تصویر پیش کوي باید هغه اصلاح شي. لکه د جهاد بحث مخکې وشو، د جهاد په نوم ماشومان ووژلې شو، زنانه ووژلې شو، مساجد وران شو، عبادت خانې ړنګې شوې، او سرکونه وران شو، اساسي بنیادي کارونه هغه د منځه لاړل. دا خو د جهاد فلسفه نه وه، بلکې دا د جهاد د نوم نه هغه چا چې د جهاد سره علاقه نه وه بلکې استخباراتي حلقو هغه ګمارلی و. خو علماو دا نقش ونه لوبو چې د دې خلاف مبارزه وکړي، آواز اوچت کړي. د علماو په جامع کې داسې خلک اوس هم شته چې په غټو غټو کې د شیخ الحدیث او د شیخ القرآن په منصب باندې فائز دي، خو په ځای دي چې اسلام خلکو ته د خیر دین معرفي کړي، په یو بل د کفر او د فسق او تکفیر او د تفسیخ هغه لارې نیولې ده. خو علما ځینې هغه مقتدا ګڼي نه، بلکې دا باید تصفیه وشي چې دا ستونزه علماو کې شته. دا مسایل باید درک شي چې علما مسؤلیت لري. فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، چې علما د خپل صف باید پاک کړي، شفاف کړي، او د دې مسایلو نه راووزي، او خطه خ او بد ته بد ووایي. زما مقصد د دوربین نه دی، دغه باندې به بحث وکړم چې ولې د مدرسو نوم بد دی. استاد په بخښنه، زه فکر کوم زموږ بحث ډېر زیات جالبه دی. که چېرته ستاسو خوښه وي، په راتلونکې اونۍ کې په دې اړه بیا هم بحث لرو، همدغه مسایل سره مطرح کوو. اوس لپاره مو د خپرونې وخت پای ته رسېږي. زه لږ څه ناروغه یم، ماجدن وبخښئ که چېرته زما غږ خوشاینده نه وي تاسو دپاره. غواړم دومره ووایم چې نن موږ د جهاد اړوند وغږېدو، د دې تر څنګ د فنډمنټلیسټ او شدت پرست په اړه مو هم بحث وکړه، حتی د مدرسو په اړه. ولې د بحث موخه دا وه چې لکه څنګه چې نور خلک خپلو مذاهبو ته کار کوي، خپلو ادیانو ته کار کوي، ولې موږ مسلمانان نشو کولای په دې برخه کې کار وکړو؟ دعوت او اصلاح دواړه سره ګام په ګام مخته یوسو. تر بلې خپرونې مو الله عمل خیر چاره.